د افغانستان د تباه کولو ارمانجن پاکستاني ریاست خپله تباه کېدو خواته روان دی. یوه میاشت کې 245 کسان وژل شوي. د مظلومو پښتنو غږ ترې اخیستل کېږي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان چې د عامو پښتنو په ځانګړې توګه د پی ټي آی او پی ټي ایم غړو وژلو ته تکړه دی، خو وسلوالو سره د جګړې توان بیا نه لري. د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ وایي چې پاکستان کې یوازې په 13 نومبر میاشت کې 245 تنه وژل شوي او 250 نور ټپیان شوي. دغه مرکز وایي په وژل شوو کې 50 ملکي وګړي، 88 امنیتي ځواکونه او 122 وسلوال وژل شوي. د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ تېره ورځ یکشنبې د لیندۍ 18 ناوخته په خپل تازه خپاره شوي راپور کې ویلي چې پاکستان کې یوازې په 13 نومبر میاشت کې 245 تنه وژل شوي او 250 تنه نور ټپیان دي. دغه انسټیټیوټ په خپل راپور کې ویلي چې د جګړو او چاودنو له امله 119 ملکي وګړي، 104 امنیتي ځواکونه او 34 وسلوال ټپیان شوي هم دي. دغه مرکز په راپور کې ویل شوي چې د پاکستان امنیتي ځواکونو په نومبر میاشت کې د 10 وسلوالو د نیولو خبر په داسې حال کې ورکړی چې وسلوالو ډلو د یوې میاشتې په ترڅ کې د 1100 حکومتي کسانو د تښتولو مسؤلیت منلی دی. د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ وایي چې د ټولو تلفاتو له جملې څخه 130 تنه په ترهګریزو بریدونو کې وژل شوي چې د هغوی له جملې څخه 450 امنیتي ځواکونه شامل دي چې بیا 20 وسلوال د امنیتي ځواکونو لخوا وژل شوي دي. راپور زیاتوي چې په دغو ترهګریزو بریدونو کې 220 کسان ټپیان شوي چې 119 ملکیان، 95 امنیتي ځواکونه او 6 وسلوال دي. خو ټي ټي پي او بلوچستان بیا وایي چې دوی عام خلک نه دی وژلي بلکې دا ریاستي ادارې دي چې عام خلک وژلي. د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ وړاندې وایي چې پاکستان کې د وسلوالو په فعالیتونو کې زیاتوالی راغلی او په خبره چې اکتوبر میاشت کې 88 بریدونه شوي و چې په نومبر کې شمېر 1 ته لوړ شوی. راپور زیاتوي چې دغه بریدونو ډیره برخه په خیبر پښتونخوا ایالت کې شوي چې د ټولو 1 بریدونو له ډلې یوازې 50 هغه په دغه صوبه کې شوي او په پایله کې 1 تنه وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان شوي دي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.